السلام علیکم ورحمۃ اللہ. تاسو موږ یو اپلیکیشن راوړو, ډېر بهترین اپلیکیشن دی. که تاسو په دنیا په هر یو ګډ کې یې, د دې تاسو وډرا په اسانه طریقه کولی شئ. ایون خپل موبایل ته دې ایزی لوډ هم کولی شئ. که تاسو په پیفال کې اکاونټ یې, پیفال ته دې وډرا کولی شئ. او پاکستان کې یا بل ملک کې هغلته د خپل علاقائی زبان انتخاب پکې هم کولی شئ, او وډرا دې هم ډېره په اسانه کولی شئ. په دې ویډیو کې تاسو موږ لایو خایو چې دې نه موږ د $5 وډرا څنګه کوو. د دین علاوه تاسو څنګه پریکټیکلی خایو چې په دې کې موږ کار څنګه کوو, اکاؤنٹ به څنګه جوړو, ډاؤنلوډ کوو به څنګه, سټیپ بای سټیپ تاسو څنګه هر یو شیز به په دې کې خایو. څنګه تاسو په سکرین په نظر راځي, په دې کې موږ $5 کار کړو, هغه اماؤنٹ دې موږ وډرا کوو او خپل پیفال دم ته ولېږو. هلته موږ سکسسفلی ریسیو هم کوو. بل دین علاوه په دې باندې موږ پریکټیکل ایکسپیرینس هم ایکسپیریمنٹ هم کړل یو میاشت. دا هغه بعد تاسو دا موږ ریکمینډ کوو. اپلیکیشن نوم دی فریمایز. دا تاسو ډاؤنلوډ کولی شئ. لینک خپل گروپ کې یا دی ویډیو ډسکرپشن کې پروت دی, دا دینه ډاؤنلوډ کولی شئ. تاسو خپل کیبل پرز آلریډی اکاؤنٹ یې لاگ ان بشئ, یا کیبل پرز اکاؤنٹ نه تاسو بس شئ کوئ سائن اپ. سائن اپ کې تاسو ته مختلف آپشن درکوي. ډایرکټ ایمیل هم ورکولی شئ, او ګوګل پروفایل یې دا هغه په تھرو تاسو هم لاگ ان کېدی شئ. مثلا من ګوګل اکاؤنٹ ورکو, زمون چې څومره اکاؤنٹ په دې موبایل کې هغه به موږ ته راښکاره شي. دغه انتظار وکړو. دا زمونږ مختلف اکاؤنٹس دي. په دې کې زه د یو اکاؤنٹ پوسټو ټیک انتخاب کوم, په دې کې اکاؤنٹ جوړوم. لږ انتظار وکړو. ځینې موبایل کې به دا کار نه کوي. هغه وجه ده چې دی ګوګل سپورټ کوي نه, یا ګوګل پلی سٹور پکې نه وي. شاید واقعي دا کار ونه کړي. دا به تاسو اګری کوي. لږ انتظار وکړو. ښه, تاسو اوس غواړئ چې یاره د دې اپلیکیشن دا مختلف زبانونه سپورټ کوي, انګلیش ایون پښتو زبان هم دا سپورټ کوي. دلته به تاسو خپل زبان انتخاب وکړئ. زه مثلا انتخاب کوم د اردو زبان. د هر سبا زما اردو ته چینج شي. جاری رکھی دا به ووهو. خپل نوم بدل ته ولیکئ, که په انګلیش کې لیکئ که په اردو کې, نو پرابلم. زه په انګلیش کې لیکم حافظ رحمان. سټیپ بای سټیپ تاسو ته موږ خایو چې تاسو بیا سه مسله نه وي. اخیر پورې دا ویډیو وګورئ. په دې کې به تاسو ته موږ د کار کولو طریقه پکې هم خایو. دلته کې به تاسو خپل تاریخ پیدایش, صحیح تاریخ پیدایش ولیکئ, یعنی چې بیا تاسو ته مسله نه وي. دلته کې به تصدیق وکئ. ما به خپل تاریخ پیدایش ولیکو, یعنی په کوم سال کې تاسو پیدا شوي هغه به پکې ولیکئ. او کوشش وکړئ چې 18 سنه به کې تاسو زیات ولیکئ. دې اپلیکیشن کې چې تاسو کار کوئ, خپل لوکیشن به آن ساتي په هغه وخت کې. دلته کې اوس دا غواړي چې تاسو لوکیشن شیر کول غواړئ, دا موږ وایو چې یس او الاو به کوي. نیکسټ به انتظار وکړو. دا لږ ټایم به علي. ښه, دلته موږ را پیغام سٹارٹ شو. دی به سٹارٹ کې تاسو ته 10 پاکستانی روپۍ هم درکړي ایز اے گفٹ. ښه, دا اوس خپل پروفایل زموږ ګوري چې تاسو کومې علاقې سره تعلق ساتئ وغیرہ وغیرہ. خپل پروفایل به جوړ کړئ. په دې کې تاسو صحیح انفارمیشن ور واچوئ. تاسو نر یې او که ښځه. میل میل مطلب نارینه. دلته کې تاسو صحیح خبرې به ذکر کړئ چې کومه علاقه تاسو سلیکټ کړئ, د هغه مطابق به تاسو سروې ګانې درکړئ. ټیک دی جی. ښه, مې وخت په طور پر کار کرتا هم و تعلیم وغیرہ. ون انفارمیشن سمپل سمپل دی. دا تاسو هم په دغه طرز باندې لاړ شئ. ښه, دې کې زه خپل تعلیم ورکوم. پوسټ ګریجویټ یا یونیورسٹی کالج تعلیم به کې خبره برابر ولیکئ. دلته کې خپل ملک تلاش کړئ, کوم ملک سره تاسو تعلق ساتئ. زمونږ ملک پاکستان دی. مثلا پاکستان میں سلیکٹ کو. لیکن مذہب بارے کے سوال کئی, عیسائی مسلمان, سنی مسلمان, شیعہ مسلمان, بدھ مت, ہندو وغیرہ وغیرہ. تاسو کم ملک سلیکٹ کرے دا آغا مطابق تاسو دا رواڑی پختون. اوکے, نیکسٹ پلاٹ شئی. شادی شدہ کا غیر شادی شدہ کور کی تاسو صورتحال بارے کے ہوئی. اوکے, دې تاسو ریډ کړئ. دغه مطابق به خپل انتخاب وکړئ. او که جواب نه ورکوي نو اخرنی آپشن به سلیکټ کړئ. تاسو د کور په باره کې تپوس کوئ,
چې خپل کور دی کنا کرایه کور کې اوسېږي وغیرہ وغیرہ. همداشان کې تاسو به دا انتخاب وکړئ. دلته کوئی تاسو په کلی کې اوسېږي که اربن ایریا یا شهر کا مرکز، نو نرمالی خار پکې ولیکئ، ډېر زیات ښه به وي. خاصاسو څومره افراد دي هغه به ولیکئ. ته کم کم زبانونه ویلی شئ، څومره چې زیاتو زبانونو انتخاب وکړئ دومره تاسو ته سروې زیاتې راځي. صحیح شو، تین چار زبانونه پکې ولیکئ، نو پرابلم. که یو زبان پکې ولیکئ شاید تاسو ته بیا سروېګانې کمې راشي، ځکه چې دا اپلیکیشن ستاسو د علاقې مطابق به سروې تاسو ته درکوي. اوکې، دلته کې زه دوه درې زبانونه انتخاب کوم. اوکې، دا به تاسو بیا نیکسټ کوئ. دا به تاسو پروفایل څومره ډیټا مونږ ور واچوله دې په اخره کې تصدیق به وکړئ. دا موشي، بیا به لږ انتظار وکړو. تاسو ته 10 پاکستانۍ روپۍ رالی چې تاسو بل پرسه پاکستان کې او 200 روپۍ تاسو څنګه پوره شي، تاسو د خپل موبایل ته لیږلی شئ. او موبایل نه علاوه ټاپ اپ کوئ خپل کوین بیس کې یا فانیر کې، هغه ته هم تاسو دا لیږلی شئ. خو د هر یو خپل لیمیټي صحیح ده. او په دې کې یو بله ضروري خبره دا ده، تاسو په کومو محلي حقوقو کې اوسېږئ هلته به دا ته محلي حقوقو مطابق تاسو ته سروې درکوي. شاید ځینې کسانو ته سروې زیاتې ملو شي، ځینو ته کمې ملو شي. سو چې په ښار کې اوسېږي هغه ته به زیاتې سروې ملوېږي، ایڈوانس کنټری کې پاتې کیږي هغه ته هم زیاتې سروې ملوېږي. په اخر کې تاسو موږ ښایو چې کار به کوو څنګه، او بیا پیسې زموږ اماؤنټ پوره شي هغه به موږ ویډرا کوو څنګه. دلته تاسو ښایي نه موبایل ټاپ اپ کولی هم شئ چې کله 200 روپو ته ورسي، یا کوین بیس کې ستاسو اکاؤنٹ دی نو هغه ته هم تاسو دا لیږلی شئ. د دې نه هټ کې پیپال ته هم لیږلی شئ. اوکې، دا جسټ اوور ویو ده. نیکسټ تاسو ته موږ ښایو چې په دې کې به موږ کار څنګه کوو. ډاکټر صاحب ګوره، زه یوه سروې کوم، تاسو کتلی شئ ریمایز دا اوس ما ته سروې راغله. سروې لکه پر بیګیډر والا، قبرستان، پیشورانه تربیت کا اداره، یونیورسٹی، او ریڈ کراس اینڈ ریڈ کریسنٹ، جماعتوں عبادت گاہ، اور سب وے اور ریلوے اسٹیشن، نیٹ کیفے، اور ہوٹل اور دوسری رہائش گاہ. دا نو راغلی پدی باندھے پیسے لگی سیوا ور گئی، لیکن 20 فلس 30 فلس دا ور گئی. بل زما سرا لان دے چکم دے نقل و حمل پدی باندھے 3 فلس ڈالر ور گئی، لیکن زیات اکثر دا کو مکنا دے تب ورشو دے تو سوئے آپ شروع کرے وضاحت برشتے خو بیٹی ماخلی صحیح نہ مما خو وضاحت تو ضرورت نشتا ما سرا نیٹ سلو دے لگا دا وسوئے چے ستا سرا ذاتی کارشتا کنا تم چیا اشتا بیا وای چې ته عوامي نقل و حمل کې کس قسم کې ذرایع دستیاب ہے تاسو په علاقه کې، نو ضروری نه ده چې تا قشان ورکړی شي. نو زه به وایم چې بس یې مجموعی طور اپنے علاقے میں عوامی نقل و حمل کی ضرورت تک رسائی تک مطمئن ہے. بس وایا تو متفق ہے معنی متفق اضافہ و شفا کم و شفا صحیح حساب دے بس وہ تو آیا کون سی وجوہات کی بنا پر عوامی نقل و حمل کے ذرائع میں اضافہ ہوا ہے. نو دے تب اور کچھ حکومت نے اس علاقے میں اپنی پالیسیاں بہتر کی تو اوکے. پچھلے سال کے دوران آپ کے علاقے میں عوامی نقل و حمل کا معیار کس طرح تبدیل ہوا ہے؟ تو نہ اضافہ ہوا ہے اور نہ کمی. درج ذیل میں سے کون سا بیان آپ کے علاقے میں سڑکوں کی حالت کو بہتر طور پر بیان کرتا ہے؟ نو صحیح بولو ورکو اچھی آپ درج ذیل بیان کس طرح متفق مجھے طور پر بیان میرے علاقے میں سفر کرنا آسان ہے. متفق شہری قصبے کو سفر کرنا آسان ہے. متفق کتنا طلبا کہ میرے علاقے میں غیر محتاط اور خطرناک ڈرائیونگ عام ہے. تو بہت متفق نشے کی حالت میں ڈرائیونگ کرنا عام ہے. غیر متفق پچھلے ایک سال کے دوران آپ کے علاقے میں ٹرپر کی حالات کس طرح تبدیل ہوئی؟ پچھلے نقل و حمل کون سے ذرائع زیادہ کثرت سے استعمال کی؟ نجی بسی
سال کے دوران آپ نے درج ذیل میں سے نقل و حمل کے کون سے ذرائع بہت کم استعمال کی؟ ٹرین. درج ذیل میں سے کون سا بیان آپ کے مقام علاقے میں پیدل چلنے راستے کی حالت اچھی طریقے سے بیان؟ نہیں اچھی نہ خراب. آپ درج ذیل حراست کے لیے مطابق رکھتے ہیں. میرے مقامی علاقے میں مختلف مقامات تک پیدل رسائی کرنا آسان ہے. متفق. سڑک لائٹس کی تعداد کے ساتھ تک مطمئن ہے. آپ کے علاقے میں سڑک لائٹ میں کس طرح تبدیلی آئی؟ بس دا آخری شو دا جمع شو ادا وہ چیز جمع کول غواڑی کا نا نو جمرا محنت ہم کر لو لازم بے جمع کا نو ٹھیک ہے یہ ہم فیل کئی نا لازم دا فاس کی گی صحیح نہ کوس تا کار سٹارٹ کو پرفارمنس کے ودرے دی لکه اوس دای نه دا ټیم ورکوي د 5 نه 10 منټ پورې ټیم ورکوي نو که تا دې نه زیات ټیم پې واړه په مینځ کې تا بند کړو نو خیر ده که لږ 2 منټه پورې واړو یا فرق نه کوي لکه لکه چې تا اوس په مینځ کې پرېښود او ګنټه بعد والا بیا رالی نو هغه بیا نه کوي هغه بیا ریجکټ کوي صحیح ده نور هم دغه طریقه کار دی نو اوس دا زه وګورم چې یار دا ما چې کم کار وکړو نو دا دلته راغی که نه بالکل دا دلته راغی دا اوس زیر جایزه دی صحیح شو او دا سن پی مساوات دا ما پرون کړه یا مې په 5 تاریخ کړه دا منظور شوی دی صحیح شو او ما باقی چې کم دی نو 5.15 ڈالر ما په 3 تاریخ باندې ټرانسفر کړو او نن زما سره واپس 15 فلس ڈالر موجود دی دا به بیا انشاءالله که خیری دا به بیا کمپلیټ کوم زما پی دومره ټایم نه لګي زما پی 2 منټ هم نه لګي هم دغه کار وشو او دغه حساب دی صحیح ده اچھا جو تاسو موږ پرې ټیل خایو چې کم اماؤنٹ موږ ترلاسه کړی دی تقریبا 5 ڈالر هغه موږ پے پال ته لیږو څنګه ٹھیک دی جی راځو خپل اکاؤنٹ ته دا زما مکمل ٹاسک دی کم چې آلریڈی موږ کړی دی په دې کې اوس ما پے پال سلیکٹ کو پے پال لپاره لمیٹ دی 5 ڈالر اوکے دا هغه ٹاسکونه دي چې کم منظور شوی دی ما کړی دی ایکچولی دا زموږ یو ملګری کړی دی چا چې دا اپلیکیشن موږ ته ریکمینڈ کړی دی زموږ د دې ڈائمنڈ گروپ ممبر دے ٹھیک دا تاسو مزید معلومات قبل پر تاسو عرب کنٹریز کی داغا نام ترلا سکول شی داغا اعجاز نم دے ٹھیک دا جی ہاں دا گورو دا دے دا کار کمپلیٹ کرے دے اور دا لیگی پے پال تھا کہ ایون دا چا سر پے پال پرابلم ہی تاسو زمانگ دی ملگری پے پال بھی استعمال ہونے چاہیے منگا تاسو فیسلیٹیڈ کولے ہم شو صحیح شو خاص کر دا عرب بولا پارا دیکھیے عرب کنٹریز کی پے پال ڈیر ایزی طریقہ میں استعمال کی دا 5.06 ڈالر دی او که په پاکستان کې پاکستان کې خو بیا ډایرک په ډایرک کېږي هلته څه مسئله نشته دا اوس ګورو دا اماؤنټ یې ولېږو لاندې تاسو ښکاري دا به پروسس کوي اوکې تاسو اوس مونږ پے فال وکولو هو او پے فال کې به تاسو ښایو چې دا اماؤنټ مونږ ته ریسیو شوی دی او که نه پے پال منگ اوپن کو دا 5.16 زمان سے ٹوٹل اماؤنٹ ہے 5.06 باپ کی راگ دی دا دغنا دا پریمائز نا اور زنی بکی زمان سرا مخکی نیوی لگی دا تاسو تخکاری ہوں گورا منگ دا ایکسپلور کو پریمائز 5.06 اور دا 0.10 USDT یا USD دا زمونږ سره مخکینه پرتی دا طریقه وا سیمپل او امید لرم په دې طریقه باندې تاسو خپل کارونه په دې کې کولای شئ او څومره اماؤنٹ چې تاسو سره بیا جوړ شي په دې کې هغه تاسو د خپلې علاقې مطابق ویډرا کولای هم شئ امید لرم دا ویډیو تاسو خوښ شوی تاسو د ملګرو سره شیر کړئ او دا اپلیکیشن په خپل هم ډاونلوډ کړئ او نور کسان ته هم فائدہ ورکړئ تھینک یو